په خوست کې د غازي ببرک خان ځدراڼ کلا چې تاریخي قدامت یې نږدې 115 کاله ته رسیږي، د نړېدو او ویجاړۍ په وروستي حالت کې ده. که څه هم په افغانستان کې هر حکومت د دې کلا د ترمیم ژمنې کړې دي، خو د ببرک خان د کورنۍ غړي وایي چې د دې کلا جوړول د سیلانیانو د راتګ تر څنګ خورا تاریخي ارزښت هم لري. درې څلور کله کې دا جوړه شوې ده چې ټل دا کومینر تر شوی وي، د امیر عبدالرحمن خان په هغه په هدایت چې میګ بابا ته یې ورکړی و چې میګ یوه کلا جوړوي، بیا میګ بابا دا زوی انتخاب کړی و چې دلته باید جوړه شي. نن هم د منطقې په لحاظ، هم د قومې په لحاظ، هم د پکتیا او د خست د قومې په لحاظ ډېره مهمه کلا ده چې باید ترمیم شي، جوړه شي. د مورخینو په وینا چې د انګریزانو سره د ازادۍ په جګړه کې دې کلا ځانګړی نظامي رول درلود. دا چې یاد کلا اوس د ویجاړۍ پر وروستي موړ ولاړه ده، د خوست ځایي اوسیدونکو یې هم اندېښمن کړي دي. په دې اړخ کې د غازي ببرخان فامیل اوسېدو، هغلته د ده میلمانه وو، نو بالاخره د دغې کلې څخه د انګریزانو په مقابل کې ملي پاسون جوړ شو چې په دې کې شاه زلمیو د غازي ببرخان په ملاتړ او د هغې په ملګرتیا دغه لویه پتحه چې د ټل پتحه وه دا دوی حاصله کړه. خوست ته به هم د سیلانیانو هغه بهیر رامات شي، دې ته به سیلانیان راځي، دغې کلا ته دلته به خلکو ته کاروبار پیدا شي، دغه کلا که چیرې جوړه شي دلته به خلک په کار بوخ شي. نن اوس اکثره خلک بېروزګاره دي. خو بل لور ته د خوست د اطلاعات فرهنګ ریاست چارواکي وایي چې د یادې کلا د جوړولو په موخه یې مرکز ته وړاندیز کړی دی چې د بودیجې ته رارسېدو سره به یې د ترمیم چارې پیل کړي. د ببرک خان کلې د ترمیم دپاره هم پیشنهاد لګلی دی په ابتدا کې، او سخت کال مو بیا پیشنهاد لګلی دی. په دې بحث کې موږ ډېره دلچسپي لرو. خدای ته امید دی چې په دې برخه کې به ډېر زر اقدامات وشي، او که چیرې د اطلاعات فرهنګ ریاست سره بودیجه پیدا شوه یا د وزارت طرفه کوم تخصیص راغی، نو موږ خو سمدستي په هماغه شیبه به کار شروع کوو. د ببرک خان ځدراڼ د کلا په شان په لسګونو تاریخي ابدات په افغانستان کې د له منځه تلو په حال کې دي. د شننکو په نظر کې رغونې او ساتلو ته پاملرنه ونسي، لیرې به نه وي چې راتلونکی نسل به له خپلو تاریخي ارزښتونو ناخبره پاتې سي. شمس آرین، امریکا، ژاغ.